پوهیږي د ډېرې ستونزو یوازینی علاجونه صبر او بې پروايي ده. ته باید د بې پروايي هنر حتما زده کړې. ډېرې ستونزې او تشویشونه چې بنسټ یې د شیطان وسوسې دي په بې پروايي باندې له منځه ځي. ته باید بې پروا شې، بې پروايي وکړې. کله چې شیطان وسوسه دراچي چې د فلانې کار به څنګه کېږي، راتلونکي به څنګه کېږي، رزق او روزي به دې څنګه کېږي، د اولاد آینده به دې څنګه کېږي، بې پروا شه. ځکه چې الله تعالی هر څه دپاره تدبیر لري. د دنیا کې هر څه د الله تعالی په تدبیر مخ کېږي، په تشویش ستا په تشویشونو او په اندېښنو نه. کله کله ته باید د دنیا بې پروا شې، ځکه دغه هر څه چې ته یې په اړه تشویش لرې د شیطان وسوسه ده. شیطان نه غواړي چې ته آرام ژوند ولرې، خو الله تعالی هر ځای کې قرآن کې تاته ژمنه درکړې چې هر څه د هغه په لاس کې دي. او تر ټولو مهمه ژمنه دا چې انما على عسر یسرا، دا په دنیا کې ثابت قانون دی چې له سختۍ سره سره آسانی شته. ته آسانۍ ته په تمه اوسه، اندېښنه ورته مه کوه. هر کار چې کېدو یا هر کار چې نه کېدو، لنډ وخت کې خیر ته په تمه اوسه، حتما یې تر شا خیر وي. خو زه او ته د انسان په توګه له دې دیواله نه پوهېږو شاته څه دي. پرېږده، الله تعالی ته پرېږده، هغه ښه تدبیر نیونکی دی. السلام علیکم.